ګرانو کتونکو نورو ویډیوګانو لپاره لاندې سره بټن باندې کلیک وکړئ یعنی زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره په ګنګړي باندې هم کلیک وکړئ ترڅو د نوو ویډیوګانو خبرتیا تاسو ته په اسانۍ سره کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی پگنہگارو مدے بے انتہا شڑلی پگنہگارو مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی دخپل امت بفکار و ہمیشہ سرگردان دخپل امت بفکر و ہمیشہ سرگردان دخپل امت بفکار و ہمیشہ سرگردان و پسجدہ بپرت دیٹو نشپا شڑلی و پسجدہ بپرت دیٹو نشپا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی کفر تنگ بھی گرا تب دعا و نکڑا کفار تنگ میں گورا تاب دعا و نکڑا کفر تنگا کفر تنگ بھی گرا تب دعا و نکڑا ستا تکلیفونو بندے ہر یو زندہ شڑلی ستا تکلیفونو بندے ہر یو زندہ شڑلی پا گنہگارو مدے بے انتہا شڑلی پا گنہگارو مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی دا دین اسلام دا پارا دیری سختی تیری دی دا دین اسلام دا دین اسلام دا پارا دیری سختی تیری دی ڈیری دل وگی تندے ستسو حبا شڑلی ڈیری دل وگی تندے ستسو حبا شڑلی پگنہگارو مدے بے انتہا شڑلی پگنہگارو مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی روز محشر باندې با ټول نفسی نفسی وی روز محشر باندې با ټول نفسی نفسی وی روز محشر روز محشر باندې با ټول نفسی نفسی وی دهغه ورځې پارا دیپ دنیا شړلی دهغه ورځې پارا دیپ دنیا شړلی پګنهګار مدې بے انتہا شړلی پګنهګار مدې بے انتہا شړلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی حاجی سلطان عاجزا کیسا زغمال نشی حاجی سلطان عاجزا کیسا زغمال نشی حاجی سلطان
حجی سلطان عاجز قصه زغملی نشی زکا کلم سوکی دے پبر ملا شڑلی زکا کلم سوکی دے پبر ملا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی کلیا نمدار نبی سمرا دیتا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی پگنہگار مدے بے انتہا شڑلی کلیا نمدار نبی